اری خان رورا خبر دا چې بیگا دا پروگرام قتل ویارا بیگا خو یو می دفاع وکنه پروگرام کنټرول قتل یو ملک سی وو یار په پروگرام کې هغه لالا ناسو کنه او یار نه سوار جوړ کړي نو دا خوار سړی کوي یار خو خبره دا ده چې د کیمرې والا ګوره ډېر بد وکړل ځکه چې د لالا بیزتی لالا وکړله ډېره سخته او د دې نور خوشانتیا خو نه دی چې شراب اوس کې وي په دغه بوتل کې وي ګبین وي شراب پتیوس کی ودا پکی گبینو دا پکی گبینو دا تمنی دا زمانہ من دا سوچر دوزا دا مستلا لیر علا بدنامی کرده لا بدنامی کرده بدنامی لا لا اگو دا سور دا پارا لگوال اگو دا سور دا پارا لگوال ولی ارسل دا سور دا پارا نلگی یارا تا نسوار لگی ملک سیب یارا دا نسوار نکو مخو خبر دا دا گنا غپا پا دی بچه دی دی لالا ایلا دا گتا میزه دی وکل دی نا مرا خو لالا وی وی دا نسوار نوی ما چیمگم پا خلکی خودو او یوره می خوک شوی وی نو یه زیتون تیل می پی مگن زیتون تیل تا پر اشچا دیده رو چه نسوارو ملک تیب یارا خبر دار او خو برده کمره والا گر بد بات لی مره ملک سیب خیر دی بیام زمونگ هیرو دی دنیا خوران.